ثابت شي دا په ټول دنیا باندې خپل قدم نه پاتې دا دلته ما شنو او کنه به چې کې ستر دا د کوم وخت زه ته نو دوستانو دا ټیم په دې یو خسته علاقه کې منګه د خپل ملګرو سره راغلی یو او د خوراکي څه پروګرام منګه کړی دی او زه کوشش کوم چې دا خوراکي پروګرام زه تاسو ته په دې خپل ولایت کې ټول ریکارډ کما او دا منګ سره تاسو وګورئ چې منګه یو خسته علاقې ته راغلی او تاسو په مخ کې سره جبي سر جبي سر دا د ضلع شانګلي تقریبا په مینس کې دا یو خسته غونې علاقه ده د پورن او د چکیسر په مینس کې او د کې کته سوینې زمانه کې چپرا مختلف قسمه علاقې دي د طرف ته چکیسر دي بیا برش واو دي او د طرف ته چکم دینو پورن دي او دا علاقې چکم ده دي ته سوته جبي جبي سر جبي سر جبي سر وته ویل شي نو زمون سره شي او راځي د خيستا ویلاګ زمون سره وګوري د ګورنمنت پرامري سکول اشارکوټ د طرفه د خبرونه منګ تاسو ته وړاندې کوو زمونږه خوګ هډ ټیچر جناب غنچدین سیف دا ټیم لګیا دی پخلی کوي او د دد لاس ذایقه چې کم ده د اغې د وجنه دی منګ مشر کو چې د زمونږ د ټول پروګرام پخلی وکي او دا پروګرام منګ ریکارډ کو او تاسو ته اوخیو نو هډ جناب هډ ماستر سیف السلام علیکم خبرې کولې شي جی جناب جی څنګه چلے خے الحمدللہ دا زمونږ ګران هډ ټیچر جناب غنچدیم سید دې څنګه محسوسوي تاسو راغلی دلته کې او زه څنګه زه دې او څنګه دا ګیدرنګ خو خوي کنه دا هډیر زیات خپل زه دې خاصته زه ترالو جی دا ټول دې زیات خوشاله خبردار چې موږ خپل د سټاف ملګری او ګران زه ګلا ډاکټر سمرا سره دې او د څه چې دې مطلب دې د کم خلکو نصیب کیږي چې راغه د ټول سټاف ملګری چې دې په اتفاق سره په خوشاله سره هغه چې دې د شي پروګرامونو کې یو ځای تلړ شي بالکل ټول نه هغه د خوشاله خبر خو دې دا چې موږ ټول سټاف ملګری دې باندې په هغه د خپل سره دې تر راغلي او دې ځای دې پروګرام کوي او زه د دې ملګرو ډیر زیات شکریا ادا کوم صحیح هډ ماستر صاحب دې دې د خپل په حواله سره تاسو سوې د څه تعریف کول الفاظ کته سره موږ سره کنيشته دي د تعریف الفاظ خو بز سوې ما چې کوم ځای کې به تاسو ګورو او به هر حال ډیره خاصه علاقه ده چې ګیر چا پر تاسو ګوري یو طرف ته چې سر دی دې طرف ته تورون دی دې طرف ته هغه دا دغه د غرونو پورې د سپینو غرونو د سپینو دنګ دي سلسله چې دغه پورې د ډیزل په دغه ځای ښکاریږي دا نن دي تاسو دغه شي چې د چکه سر کړي دي د ډیزل ښکاریږي کار په وخت آ خو دغه د غربند غرونو کوم سلسله چې د ښکاریږي ډیر خاصه ډیر خپل ډیر چې دنو او دلکش منظر چې دنو دځه پیش کوي بالکل ډیر مننه هډ ماستر صاحب زموږ سره خو کې یو بل مرګره هم دي چې هغه د کوکینګ سزي مواري هغه هم لاس تکړه ده لګیا لري سمسي و هي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چلې داس د پخلی چل از دکړې دې کنا ازي لګیا چې څه وایي ډېر خسته پخلی کوي دا کړې جو کړې دې روانه لکته نو صحیح دوی نه موږ لګون دي چې څه ټیکنیک از دکو چې دا دوی ته څنګه تیارې ها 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 محل موږ راغلی وو غړې څنګه دې دې باړې سر باړې باړې سر باړې سر دی او خستا علاقه دا هواګانی بګی چلے کی یخی یخی هوا چا پیر دا ګین ګین په کرواله بالکل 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 د جون میاشتا او د جون تقریبا نیمه میاشت تیروتی دا او دا محل کتا سو ګوري نو زمونږه بالکل چې کم دینو ګرمي نه محسوسی کی دا غي وجه دا چې دلته کی خستا چینی خستا چینارونه او د دې نه علاوه خستا هواګانی یخ یخ هواګانی دا چې کوم دین ورته دی زه یو خپل یو خایسته او خپل اهم مرکز دی د سیاحت لپاره سطح سمندر نه په شپږ زره فوټه باندې اوچته منګه دا ټیمه یو غریزه علاقه کې موجود یو او ډیر خسته علاقې دي شمانه شاته کم کړی چې تاسو کړی چې دا چکیسر دی او چکیسر چې
زمانہ شاته کوم دې دا کله چې تاسو تخکارې دا چې کیسر دې او دا چې کیسر نه اخوا چې کوم دې دریای سن بهيږي د دریای سن نه اخوا چې کوم سلسله دي دا وسم دغه ځین کې ووره پرته ده او وسم دغه د کې یخنی ده او دا د چې کوم شمالي پهاړي سلسله دي دا هغه یو حصہ تقریبا د دې ځنه شروع شوې ده بل ویډیو تک ویڈیو سٹارٹ کو واپس میں رہتا ہوں کہ ہاں لگ سات بات اچھی نا تو کم رہا زمونگا یو بل مرگره ری دلتا که زمونگ سرا خواه کرده ده هیستری نو تاریخ نو واقف انسان ده او ده منگ تا ده دیزه خصوصا ده دی خاص ده دیزه تا تاریخ بیانی آیا ده دین اورو چه دوی ایسوی ده براکه السلام علیکم وعلیکم السلام سنگا خبر تاسو کولا ده براکه جهر ده گندهارا سیولیزیشن نا پاتی شوی زیده ما دا خبره کوله چې دا طرف چې دی دې ته پاړی وي چټو ته وي خاص د دې ډب نوم چټو دی چټو او دا د کندهار سیولایزیشن یو مین هډکوارټر دی داسې ګیر پیر که نور زونه دی لال سر دی سر بابا دی داسې ګیر پیر نور دی هغه د دې ځای نه به هغو هډکور دا د هغو غټ مرکز و او مطلب دې ځونو کې چې کوم څیزونه پخوا خلکو موندل دي هغې نه موږ ته پته لګي چې دا د هغو غټ مرکز و مختلف قسم لا اغو نقشی داغو خپل مهارت دې ګټو باندې زه په دې پروت یم به تاسو ته صحیح دی ٹھیک شو راځي جی دا ګټه لګي ګورو دیکھا دې کډې تاریخي خپل پر ناشنا ګټه لګي دا دې دا سیدا وبو چې ګې پر ټول غرونه تي کاور دي دې وجنا دا دا هغه یو خاص د چکر پر دوران کې مونږه مختلف قسمه زینه وکړه خو د هغه طرف نه یعنی تقریبا د مشرق طرف ته کم چې پرنټ سایډونه دي د مشرق د طرفه د بارانو یو غټه شبه راتلونکې ده او مونږه وکتل مونږه روټۍ زر زر وخوړه په اقلار اقلار را روان شو دا زمان نور ټیم دې شاته که تاسو خیال کړئ دې طرف ته چې کوم طرف چکه سر دی هغه طرف ته د بارانه یو غټه شبه راغلې ده او که دې طرف ته تاسو یعنی مغرب طرف ته خیال وکړئ نو دلته کې ماحول بالکل صفا دی او بالکل کلیئر ماحول دی نور لګېدلی دی مخامخ په غرونو باندې او دا چې کوم دی دې ته ویل کېږي د وطن ښکلا د وطن ښایست دا زمونږ ټول ټیم دی مونږ روټۍ بزر زر وخوړه او په تادۍ کې را روان شولو او دا هغه سر دی کوم سر نه چې هغه طرف ته چې سر شروع دی او دې طرف ته بیا پرنډ او الوج بازار نورې علاقې زمونږ د هډ ماسټر صاحب مونږ ته د واورې یو جلک وښوده چونکې دا اوس تقریبا 15 جون دی زه تاسو ته واورې هم خیم په دې مخامخ غرونو په دې سوکو باندې چې که تاسو خیال وکړئ واوره اوس هم موجود ده او بالکل داسې ده چې په کافي تعداد کې دا واوره موجود ده او دا د فوټونو په حساب سره ژوره واوره ده مشر صاحب که تاسو سویل غواړئ جی بس دا کومې سلسلو کې راځي تقریبا غالبا دا خو دغه په سلسلو کې د سوات سلسلو دا غرونه دي دا زمونږ د
سوات د شانګلې کوم سلسله چې د ګوستان زموږ د کوم ګوستان چې د سوات ګوستان ول دا د غرونو د دینه اخوا ته چې د مطلب د رجبیا د کلام د مدینه د غرونو شروع کیږي ها دا طرف دا د هزارې چې د کوم سلسله چې د غرونو راغلي د کوم چې د هغه پټه ده صحیح دا هغه سلسله صحیح ټیک مستر صاحب ډیر زاته مننه ډیره معلومات راکړو مستر سجاد زموږ سره دې هم کافی معلوماتي کسته هو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سب ویل غړی تاسو خو تقریبا د دې علاقې پروګرام ډیر خونو کو او مونږه کته باړی ته تلیو هغه زی ډیر خاسته زیو او وسو واپسې د زمونږه دا ټول استادان صاحبان دې مونږ سره بارانم ناسا بارانم را روان دي اسمان دا आवाज مونږ تاسو ورای او ډیر خپل موسم جوړ شوی دی چې په ردا سینری به تاسو تدوی روالي ډیر خاسته زی دا مونږ ډیر زیات په هایټ باندې ولاړو دا بالکل بالکل ډیر دنګ زی دی کته دا کلی به تاسو رواله ډیر خاسته زی دی ډیر مونږ چي دا صحیح ډیر مننه ډیر شکریا راځي مینه ولا سه پروگرام سهار پر جاری ساتو که باران راغی په مونږ باندې نو بیا به مونږ دلته کې چې ځان لا د دمې لپاره زی ګورو او د سوري لاندې به ځان د باران نه پټو مونږ فلحال ځان لا د سوري انتظام کوو چې د باران نه پټ شو او باران مونږ ته مونږ لون نه کېږو ته نور نقصان نه راشي دا چونکې دا ځای نه ډېر په هایټ باندې دي د دې د وجه نه د تندر لګېدو خطرات هم دلته ډېر زیات دي اکثره په غرونو کې که تاسو ګورئ داسې نالې شانتې شوي دي او په دغه نالو کې اکثره تندرونه لګېدلي دي او اوبه خپله لاره جوړه کړې ده السلام علیکم څنګه لب جوړې خې بری بری پروګرام داسې دي موبایل لګا نه ته څنګه یې څنګه ماشومانو څنګه سکول وای سویم کوم سکول ته دي اشارکوټ ته یکا ته ډېر زیات تکړه سړی یار اشارکوټ د دې نه تقریبا د دې ځای نه زمونږ کې خلکو دپاره 40 منټ فاصله را او د دې خلک چې کوم دی ځای خلک تقریبا 30 منټو کې ځان اشارکوټ سکول ته رسی او 30 منټو کې بیا واپس هم راتلی شي لار در گډ وډه شو اوس ورپسې زمانه مر دی موبایل سره سره زه کوشش کوم چې زه هم ځان ورسم که د ویډیو جوړولو په دوران کې ور وخت هم نو خاندې به نه ډېر ښکلې اوارې اډۍ جوړې کړې دي د خلکو بلکې دا د شانګلې په سطح منې د ټولو نه دنګ چې کوم د غرونو څوکې دي او هغه دا دي هایست پیکس ان شانګلا آرفورن ویلی اینڈ وی آر ناو هیر ټو ټریول اینڈ ټو سی سچ کائنڈز آف scenarios, such kinds of mountains, to do such kinds of travel. Look at it. باران راغی او ډېر خطرناک قسم باران دی مونږ کوشش کوو چې ځان سوري ته ور وباسو راځئ زموږ سره شي ماته
Such a beautiful place here. Oh, me, my noon is a moment. Yeah, mother, I'm ready. د غرونو په څوک باندې چې کوم د غرونو په لمنه کې یو کور جوړ دی، په هغه کې دنده یو ښایسته غونې بیټک جوړ دی. اوس په هغه بیټک کې مونږه دمه کوو، ځکه باران هم راغلی دی، ډېر زیات سخت باران ورېږي، او د باران د وجې په داسې مونږه لکه دمه کوو. بیا به د دې نه واپس روانېږو. داسې ښکلي ځای کې ناست یو طالبانو، یخ ځای بالکل ځای خو یخ ډېر زیات دی. بالکل دا صحیح خبره ده. نواب صاحب څنګه چل یار؟ راسا کینا چھ تیار وا تیار ہستے.